کینیڈا په ټاپک ته کینیڈا نن سبا چې کوم دی کچا کی سونه اپلای کړی وی یا څوک کی سونه اپلای کوي کینیڈا ته او هغه چې کوم دی پراپر طریقې سره خپل فایل جوړ کړی وی او کینیڈا ویزا د پاره چې کوم دی هغه اپلای کړی وی او هغه باوجود چې کوم دی د هغه اپلیکیشن صرف اپلیکیشن سبمیټ شوی وی او بایومیټرک اپائنمنٹ ڈیٹ والا ورکڑی ہو آگے باوجود بایومیٹرک اپائنمنٹ چکم ڈیٹ دے آگے تو چکم دے لگا مطلب سا ٹائم پاتے رہو آگے نہ پس چکم دے استا دا کینیڈا کم ویزا دا آگا ریپیو شوا یا دا آگے نہ مخ کے چکم دے آٹومیٹک ریپلے دا تا ترالا چے استا چکم دے کینیڈا اسٹیٹ وزٹر ویزا دا آگا چکم دے ریپیو شوا نو تاسو بجے گم دے بیا او اگے باوجود چھ دچا کی سنا مطلب داغی پجین منتری کی سر داغی فائل جوڑ شوی بھی اور پجین منتری کی سر داغی چھ گم دے نو دا فائل پریپریشن شوی بھی او اگے باوجود ہم داغی چھ گم دے نو ویزا ریپیو شی نو اگے چھ گم دے نو بیا مائنڈ کی دا وی یرا دما ویزا ریپیو شوا او اس چھ گم دے نو دے اسم نہ کم کولی نو دا سرا سری غلط خبر دا او بل چې کوم دی نو د کینیڈا چې کوم دی نو د اپیل چې کوم دی نو فی آف کاسٹ سبمٹ کیږي ما داسې اورېدلی دي چې په مارکیټ کې د دې خلک چې کوم دی نو یو دوه دوه لک روپۍ چې کوم دی چارج کوي د کینیڈا او د یو کے د اپیلو نو کله چې کیسونه سترانګ وي او هغه باوجود هم د هغې چې کوم ویزټ ویزا وي هغه ریپیو شوی وي نو که چاته گائیډ لاین نه وي نو د کینیڈا چې کوم اپیل لنک دی د کینیڈا ویب سایټ چې کوم دی د اپیل نو هغه زما د یوټیوب په ډسکرپشن کې دی تاسو به لاړ شئ او هغې چې کوم دی نو زه نیکسټ چې کوم ویډیو جوړومه په هغې کې به زه تاسو ته وایم چې د کینیڈا چې کوم اپیل دی ستاسو چې کوم اپیل ریویو دپاره تاسو چې کوم دی د خپل کیس په تاسو څنګه ریویو کوئ ایمبیسی ته مطلب تا چې کوم ڈاکومینٹس او کوم اپلیکیشن سبمٹ کړی وي او ویزا بیس دی چې کوم دی هم ورکړی وي او تاسو بایومیٹرک هم شوی وي او هغې نه پس چې کوم دی ستاسو ڈیسیجن راغلی وي ستاسو د ویزې او ستاسو فایل ښه پراپر طریقې سره چې کوم دی نو جوړ وي نو او تاسو دوباره اپیل کول غواړئ نو ما سره رابطه وکړئ او زما چې کوم دی د یوټیوب په ډسکرپشن کې چې کوم دی که څوک آلریډي پہلا بدی اپیل سسٹم مانی پوئی گی نو زما دے یوٹیوب پر ڈسکرپشن کے چکم تے دا اپیل لنک اویلیبل لے باغی دے لاڑ شی او دا غی جس ریکوائرمنٹ تی پوئی شو نو باغی دے چکم دے نو خپل اپیل سبمٹ کی او استا سودا کیس چے بچے کم دے دوبارہ ایمبیسی تے ریویو شی اگی وچے کم دے نو دوبارہ ریویو کی بیا بتا سلا چے کم دے دا غی ڈیسیجن در کی کوستاسو چے کم دے فائل سٹرانگ بھی نستاسو با ویزا چھے کم دے نو 100% پا فیل کی گرانڈ شی نو اصل کی دا چا ویزی چھے ریپیو شی اگر دا نو آئی اگر جزڑے کی دا نرا ولی چھے رازا ما ویزا ریپیو شی نو دوبارہ چھے کم دے اگر فیل پا اگر مانے سبمیٹ کی او امید دارا با چھے اگر چھے کم ویزا دا اگر با 100% اگر تا گرانڈ شی